صرف اثبات د وترو معلوم شو تعین د وقت او معلوم نشو نو تعین د وقت څنګه تعین د وقت وای د وترو متعلق د څومره روایت معلوم نشو چې نبی سام بدل ماسختن وتر کول کلا اول ان کلا اخر کې تعین د حدیث معلوم شو چې وتر ورو کړی څنګه وایي څوک اختلاف نه لري چې وتر پر ورو کړی نه او اختلاف لري په دې کې نه هیڅ اختلاف نشته چې وتر پر ورو کړی نه دا نو ټول درای دی او قنوت بوتر کې د قنوت په ورو کړی بعض الناس ان الدعاء التي تقرأ منها في ليلة الحديث جمع من الإشتاء ما خطر الحوالة ده جساس قبول أو التفسير كده نور كتاب من الإشتاء الفاظ كده فرشتاء بعض الألفاظ يأتي وبعض عيني إشتاء عيني كده تحاول إشتاء ده حوالة ده ما كده استاذ سندون شجرة نبي السلام تجدل تک دکان کی خرچی کی طالبان اجازه نکړه ما ته پته نشته کوم دې ځای هغه ما ته وایي د وګورو چا کړل ها تاسو سند خدونه غټه نو زه وګورم ما له وخت بیا وروړې د به مش وګورم چې څه بیا واخلې چې کله یې ما زه وګورم خو تاسو له خوده در خوب کړه ضرورت دی ها راځنه ها او دا نه د بدرین نه چې په دې باندې او زه کوم چې هلکی په یو باسو بیا ها بیا صحیح ده بل جوړی زما سند نه دی فوټو کاپی وایي سند نو غټیږي نه ما ته چې کړی دي نه دوه نه دي نمبر یا سره ته غټه ولا کوټه یادې زه صحیح او غلط یادې جبري 225 فلما جاءه الرسول حضرت يعقوب عليه السلام فقال ارجع الى ربك يوسف عليه السلام تراني استاذي جيلتا ارجع الى ربك فاساله ما بال النسوه اللاتي قطعن ايديهن لاغ جبلن لا والماجوبات اخلا ان ربي بكيدهن عليمات اسكيم دادا جوړ کړو قال ما خطبكن اذا وتن يوسف عن نفسه قلنا حاشا لله حاشا وحاشا تنزيه دي استثناء لپاره کله راځي د تنزيه دي حس الان حس الحق وضحى خدای ولې کول د پیغمبر دې ادا خطر شي شابه او په معنا هغه راځي نو د دې معنا عبد الرحمن بن عوف عن قول مولى عن عوض الحال عن يزيد عن شهاب عن المسير وابن عبد الرحمن عن هريره رضي الله عنه قال رسول الله يرحم الله لوطا لقد كان يأوي الى ركن شديد ولأغسوي لو ان لي بكم قوه ارکم وقت غالکان اشترى لو کلی خلق راول شو او مطالبه د لواته دې وکړه لو كان لي بكم قوه خپل طاقت نوي او آوي الى ركن شديد يا قوم نوي يغيث برجوع کړم چې راشه ما د ملمنو خاطر دې وی رحم الله دې رحمتي د پیغمبر دا خبر پیغمبر سره مناسب نه ده چې ركن شديد ته اعلان کړي ولو لبث في السجن ما لبث اخي يوسف درن تیر کو جو درته خپل قوم ته نو تل ذکر راځه تمنا دینا پس الله یو پیغمبر به د بل قوم ته پیدا ذکر دا تمنا کړو ولو لبث في السجن ما لبث يوسف لا اجبت الداعيا تواضع کې نه دی ذکر یې امته ته راکړه غریب او بیا موږ نه نو چې ما مامې دې ته پاسه ما بقول اجابت التواضعات ونحن حق من ابراهيم او چې ما خبر کړې وها نحن احق بالشك من ابراهيم چې هغه شک کوي موجود حق دار ورانا ما جواب دا کړی نحن احق بالشك ابراهيم موجود حق دار او څنګه هغه مشاهدات کړی او بیان دا خبره کوي څوی چې رب ارینی کې پتوهیل نوتا لیکن دا شک نو زمو په دې ته ولای نشته او یا د شک نه مراد از صورت د شک دی یقینا اطمینان دا واستل اذ قال له اولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبك قل اذا استاذن الرسول شابته
ورور تسوي سؤال انت قلت لا خبر مقلا دي قول سؤال تكي حتى اذا استيأس الرسل وقال ورور تسوي قلت له قلت اكذبوا ام كذبوا كم يوم فكتي معايشي بكذبوا حتى اذا استيأس الرسل مخي بويل دي بيامر تغوكيدا حتى اذا استيأس الرسل ما يسجوا عذاب امداد رسل شو اذا كم زي كده وظنوا انهم قد كذبوا قرآن داسره ندی په اعتراض کوي چې وظنوا بی ګمانو کړي پیغمبرانو انهم چې دا انبیا چې دي قد كذبوا دوی ته دروغ ویلي شوي دي نو دا امداد وعده ورسره خدای کړی وه نو پیغمبر په خدای دا ګمان کولی شي چې ماته دروغ ویلي کذب قول بالکذب وظنوا پیغمبرانو ګمان وکړو انهم انبیاء دي قد كذبوا بتقول كذب شوی دي خدای ویلو په خدای په دې ګمانو کې ځکه عائشه وایي چې دا كذبوا نه دي بلکې څه دي كذبوا قول بالكذب كذب نسبت دروغ وظنوا ګمانو کې پیغمبرانو انهم چې انبیاء دي قد كذبوا د دوی بوس تکذیب کیږي تکذیب سو عام باور توي تو ورته عام کتاب هم طویل چې امداد براځي ورانه ټیک شو لیکن مولانا ته موږ خبره جوړو موږ وایو چې انهم قد كذبوهم ټکته او انهم ضمیر به انبیاء او تن راځي کو چاته راځي کو او وذو ګمانو کو انبیاء چې انهم دا قوم کړي قوم دا ګمانو قد كذبوا بتدرج الشيء ويجي لا اسمح كده نكذبوا عائشة كذبوا قلت معي فقط استيقنوا ديخوا يقنوا قومهم كذبوه يعني كتويني يا دا ظنوا ولي دا خدا پیغمبر يقنوا قوم بمستكذب كي فظنوا ولي راقي كذبوا وبيقوا ظنوا فقط قد استيقنوا فقالوا وما هو بالظن قالت عائشة وتوي أجل أفيك للعمر إذا ما قسم فواهب عمري لقد استيقنوا بذلك فقلت لها نتيك ذات فمانا يقين مستعملين وظنوا يقينوا كذا پیغمبران ذات فمانا يقينوا لأنهم دا قوم تري أنهم دا أنبياء تري قد كذبوا بتكذب كيجي قوم بوضع نسبت دروغ ہوئے فقلت ما يظنوا أنهم قد كذبوا بشتنگ بشي بمعاذ الله لم تكن الرسل تظن ذلك بربها ودا عائشة شرط فيه فكذبوا كم وقت جذب كیا تراجع كرا انبیاء تو کذا من قوم تک بیاسن قلت وما هذه الايه قالت ومقطع الرسل الذين امنوا بربهم وصدقوا وقال عليهم البلاء يذيبون وسجوا وتاخرهم النصر حتى يستيأس الرسل من كذبهم من قوم وكذبوا به وظنت الرسل ان اتباعهم قد كذبوهم او ظلموا ما يقين شو جاءهم تقوى الله امداد راغي وبه قال ابو اليمان قال اخبرنا شعيب بن الدوري قال اخبرني عروه وقلت لعلها كذبوا مخففه قال معاذ الله نحوه او معاذ الله تجوي ضمير انبياء وتراجع كي ها باسط كفيلة كمشرك الذي عبد مع الله إلها آخر إلها غيره وشان السجد الذي ينظر إلى خياله في الماء صوت كي خورو بي بقمان دوبوه خوري من بعيد وهو لا يريد أن يتناوله قادر فنلي لازم مثال وكيل في يصر الله سكور في شتاء وقال غير سخر من ذلل مسخر لكم اي مذلل کړی او متجاورات هغه اوريه دي یو بل تر پګاون کې متدانيات المسولات واحد مسوله اشباه وامثال توي شابه مقدار معنا قدر شابه معقبات الفرشتي حفاظت مراتي واقسم الاولى منها الاخرى ترك مراش ما جيجر فتنور ده الشيء عقيبا وي يقال عقبت في اثره اذا غرست العظم المحال عقوبته شديد المحال فبعد كفيل المال يقبل وراء مثال وقت رابيا قبور خدولات دي مثال وقت يوم شيء سوقراني رابيا ربا يربو كتوي وجديد الكي متاع زبد المتاع ما تمتعت به جفاء زك الجفاء كوش بشي أجفاءت القدر إذا غلت الجوش شوي فعلى الزبد زك راشي
ثم تصل ذلك وبكيني نذكر شيء بلا منفعة ذكر يميز الله الحق من الباطل تستاسو تداخل اعمال ذذق فشارتي في قيامت ثلاثه بني المهاد الفراش يدرؤون يدفعون قرأتوا يدفعوا ديكم السلام عليكم يقولون فكما قال السلام عليكم وإليه مطاب التوبة أفلم يتبين دي هذا معنى أخرى أو موايو خيالنا قارعة ظاهية خطرناك على الله كسر تكي فأمليت له أطولت مهلت مورقا مدي مهلت ملاور مدي كل يوم على واسع طويلة من الأرض ملا من الأرض ذلك دير وي مهلت ترخلت كل وسعت فتلالي مهلت كم وسعت راشي الشوق من أشد مشقة معقبة معقب مغير سوي وقال مجاهد متجاورات في الأرض قطع متجاورات بعد طيبة ذكرتها في بعد خميس الصباح ورد في سنوان وقت جلو بودي يا أكثر من وي خيار دي أو ميوه مختلف دي غير سنوان أغدا شهر أونزان لي وحدها بماء واحد يوم قبوصة لسيرابيك من وجودا لا نقل ثالث بني آدم وخبيث أبوهم واحد لا يوم زي كافر بل زي مسلمان يوم خبيث سق بل طيب الصحاب الثقل الذي فيه الماء فباسط كفه يدعو الماء بلسانه ويشير إليه بيده فلا يأتيه ملك دخل جديد بدل يخبر الدنيا بأعمال سوء فإذا من حاصل نشي قالت أودية بقدرها خلق أبيد الفأندازي دخولين الدك تملأ بطن وادم زبدا رابيا زبد سيلاب توي خبص الحديث أو دكالو تموي غزن أم ختم شيء باب قولي الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيظ الأرحام غيظ النخاع شو شيء أو نابو كمان كم بشيء بريوزي شبه وفيما حدث ابراهيم وجد ما حدث الله على ان ولد عبد الله بن جابر رضي الله عنه وان رسول الله صلى الله عليه وسلم ما باقي دو معنی میں کوئی کنجانے ہم اور جاندے ہم قضالے ہم جواب لكل قوم هاد داعي توي وقال مجاهد شديد سيح دم قال ابن عيينة اذكروا نعمة الله عليكم مراد أيادي الله عندكم أو أيام ذا الله ذا نعمة نور وذي قال مجاهد من كل ما سألتموه رغبتم كتاب بكم سيسك الله ترغبت شوية الله در كردي وآتيتم من كل ما سألتموه تبغونها عوجا يعني يلتمسون لهذا ديني غلال لفارقوك والي شكون شبهات تخلقوا بدون كده دي وجه إلا كوي فإستعدنا ربكم أعلمكم يومنا وده خبرك له او مونږ اعلان درته په یو مطلب کې اعلان کی خبر کی رد ايديهم في افواههم هذا مثل یو صفت کفوا عما امروا به یو سړی ته وایي چې دا کار کو دې ځان بن کی نو تعبیر د خلک په جلات خپل ته واپس تو مقامي حيث يقيمه الله بين يدي تطاف تمام وقام تطاف كراني من ورائه من قدامه ما كتم يرسل لكم طبعا واحدها تابع لك غيب او غائب ما أنا بمصرخكم الشيطان بويخا إذ قال الشيطان وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله أمركم إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم وأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا انفسكم ما انا بمصرخكم تاسو فریاد نشم ختمولي مدد نشم کولي استصرخني استغاثني يستغفره صراخ چغو تاوي چغو جواب کول مدد کول ولا خلال مصدر خالته خلال دلي سم دې کېږي لکه خلال هم دې کی صورت کې دې کړو من قبل أن يأتيكم لا بيع فيه ولا خلال خاللته خلال وجود خلة خلال دوستانه بالتني وجود تصت سلطة لازمي معنی بیا وکړه کلمه او تصت معنی چې خور شي مثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة تصت من فوق الأرض بګه د پاسه خوري ما لها من قرار نو استوس له پاسه خوري نکسرا معمولی د خپل دغه سره استیصال راځي دا څنګه کلمه د باطل دا معمولی دغه سره خو جمل خبره خاطه
باب قولك شجرة طيبة أصلها ثابت وقرأ في الثباتوت وكلها كل حين تجول ثلاث كلمة طيبة مثال والكشابة. ولا ميوين نقط ميجي قالوا سرشابة. نمام ويجي حياء لغاقنا فهم. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت كلمة طيبة شابة. خبر آخرت خبر مراد شو ألم ترى من ألم تعلم رواية قلبين مراد البرسولين لديه لكذا قول ألم ترى كيف ألم ترى إلى الذين خرجوا من ديارهم تكشو أو بوار كم ذكر هذه دار البوار جهنم دار الهلاكات بار يبور بورا قوما بورا هالكين شبا بس نبي السلام نعمته لبكو فرقه صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه دوكي بمارام بطالب الخصوص واوكي لا كل الشفاء وكي لا من الفتنة أنفاسنا وصلاتي لا بركات دعاء وجهاد نفسي طالبان معالمان فاضلان مدرسين مفسرين هذا هم الجليل في تفسير في الدعاء وكي الله ولا خير وبركتنا برحمتك يا أرحم الراحمين تري په حق رسیدلې دي الله ذل جلاله ولا کېدلې دي الله دې شهادت نصیب کړي او الله تعالی دې مغفرت نصیب کړي دا دومره لږ وخت کې ګرانه نه کېږي چې استاد او کنده غلط دي دا غلطي غټه غلطي ده جیدا دا فورورد